ښکلی سحر دی او په دې ښکلي سحر کې ما وایي چې په تاسو باندې زه د یو ښکلي لوکیشن نظاره وکم. راغلی ما جي خرفکان ته او خرفکان کې راغلی ما الشیز پارک ته. یو نوی پارک دی او یو داسې پارک دی چې هغه د غرونو په منځ کې دی. نو تاسو ته پته ده مونږ د غرونو خلک یو، هسې هم په مونږ باندې د غرونو خلک یو او بیا په غرونو په منځ کې دا یو ښکلی ځای. دا ښکلي ځای نظاره به تاسو باندې کوم، سیل به تاسو باندې کوم، هیله کوم چې دا به ستاسو هم خوښیږي. نو راځئ. ښکلی لوکیشن دی او د په ښکلي لوکیشن کې یو بل شانتي مزه وه. موسم ډېر ښکلی دی، نوی پارک دی، شینوالی دی پکې، د غرونو منځ کې دی، لایټینګ دی پکې، اوبه دی پکې، اوبه پکې بهیږي، د کلي ماحول دی، خوند کوي، مزه کوي. او په دې ټایم کې که داسې بره ماحول تاسو ته زه وښیم نو هغه به تاسو باندې نور هم ښه لګي. خو انیویز ویډیو چې کومه ده هغه ډېره زیاته اوږدوم نه، چې څه په دې پارک کې وو هغه هم تاسو د کیمرې په سترګه باندې وښولو. د ځان خیال ساتئ، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. ما سلامه، الله حافظ، الله نگهبان، د لوی الله په امان. ټاډا.